بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جيران نزدكم هلا رام چټول روغ او جوړ سه او مخکنه لوس مو چې د سولې او امنیت په حق لو په خډول زده کړي وسی او کورنۍ دند هم په بشپړ ډول پای ته رسولي وسی. ګران نزدکان کو نن راځو د ټولنیز مضمون بل واسطه مو چې د عامه ملکیت په حق لدی. نو ګران نزدکان کو تاسو د عامه ملکیت نوم کله اوریدلی یا تاسو پوهیږئ چې عامه ملکیت څه ته وایي؟ نو موږ به یو ځای سره راشو خپل واسطه مو او تاسو ته به د عامه ملکیت په هکله معلومات درکړم. عامه ملکیت ګران نزدکان کو عامه څه معنا؟ عامه یعنی خاص نه وي، د ټولو خلکو وي، عام لپاره وي، یعنی هغه هیواد کې چې ټول خلک ژوند کوي، څه نر وي څه ښځه وي، نو هغه ترې ګټه اخیستی سي. یعنی عامه یعنی د ټولو خلکو، یعنی خاص نه وي. او ملکیت ګران زده کوونکو دارایي یو دارایي ته وایي چې لکه کور، ځمکه، پارک، خونه، همداسې نور ځایونه. ملکیت یعنی یو ملک چې یو انسان یې ولري. نو عامه ملکیت یعنی د ټولو خلکو ملکیتونه یا د ټولو خلکو دارایي یا شتمنۍ. نو ګران زده کوونکو عامه ملکیت څه ته وایي؟ عامه ملکیت ځمکې، ځنګلونه، غرونه، پارکونه، سړکونه، کانونه، د تعلیمي مؤسسې، فابریکې، د طبیعي زیرمو کانونه، همدارنګه تعلیمي یا دولتي بنسټیز ځایونه او داسې نورو ځایونو ته ټول ته عامه ملکیت وایي. ولې ګرانو زده کوونکو د ته عامه ملکیت وایي؟ ځکه چې په یو هیواد کې چې هغه ځمکې چې یو هیواد کې شتون لري، هغه داسې نه وي چې د یو نفر خاص وي، نو هغه ځمکه د ټولو خلکو وي، د خاص لپاره نه وي. همدارنګه ځنګلونه، زموږ په هیواد کې ډېر ځنګلونه شتون لري چې هغه ځنګلونه موږ نشو کولای چې وایو چې دا زما ځنګل دی او دا ستا ځنګل دی، ځکه چې هغه ځنګل د عامه ملکیتو څخه شمېرل کېږي او ټول خلک ترې ګټه اخیستلی شي. همدارنګه غرونه، ګرانو زده کوونکو غرونه خو ټول پوهیږو چې د خدای پاک له قدرتونو څخه دی، خدای پاک خلق کړي دي، دا ټول خدای پاک خلق کړي دي. خو ګرانو زده کوونکو غرونه هم موږ نشو ویلی چې دا زما غر دی یا کوم شخصي غر دی چې یو نفر خپله په خپلو پیسو اخیستی وي. نو همدارنګه غرونه هم د عامه ملکیت څخه حسابېږي او د ټولو خلکو ملکیت وي. همدارنګه پارکونه، پارکونه خو ګرانو زده کوونکو دولت په یو هیواد کې پارکونه جوړوي تر څو چې هغلته زموږ ځوانان او یا ماشومان هلته تفریح وکړي، لوبې وکړي. نو همدې لپاره څوک نشي ویلی چې دا زما پارک دی او دا شخصي پارک دی، دلته بل څوک نشي کولی راشي. نو دا هم د عامه ملکیت له جملې څخه شمېرل کېږي. همدارنګه سړکونه، دولت موږ ته سړکونه جوړوي تر څو هلته نقلي وسایل یا هغه موټرونه یا بایسکلونه ګرانو زده کوونکو چې دي هغه په اسانۍ سره تګ او راتګ وکړي او خلک په اسانۍ سره یو ځای نه بل ځای ته انتقال کړي. نو موږ نشو ویلی چې دا سړک زما ده یا ستا دی، دا هم د عامه ملکیت څخه شمېرل کېږي. همدارنګه قانونه، په هر هیواد کې موږ پوهیږو چې قانون شتون لري. نو د هغه قانونه د دې لامل ګرځي چې د یو هیواد ټولنه او اقتصاد، د ټولنې اقتصاد لوړ لاړ شي. نو قانونه هم د عامه ملکیت له شتمنۍ څخه شمېرل کېږي. همدارنګه تعلیمي ځایونه چې ما تاسو ته مخکې وویلې، تعلیمي ځایونه لکه ښوونځی، همدارنګه کورسونه چې ګرانو زده کوونکو دا د ټولو خلکو لپاره وي، داسې نه وي چې یو نفر ترې ګټه اخیستلی شي، ځکه چې دا یو عامه ملکیت دی. نو ګرانو زده کوونکو په عامه ملکیت په اړه خو پوه شو. نو هر هیواد یو لرغوني آثار هم لري چې هغه لرغوني آثار څه ته وایي؟ هغه لرغوني آثار د یو ملت د فرهنګي شتمنۍ لاسته راوړنې وي. یعنی هغه لرغوني آثار ته څوک نشي کولی چې حق نه لري، د دې حق نه لري چې هغه خراب کړي یا وران کړي. نو لرغوني آثار لکه منارونه، منارونه، همدارنګه برجونه یا نورې ودانۍ چې د پخواو زمانو څخه پاتې وي، نو دا د یو هیواد د فرهنګ یا د تاریخ یو لاسته راوړنه څخه حسابېږي. او یا موږ ویلی شو چې هغه لرغوني آثار چې په یو هیواد کې اوسي، هغه د پخوانیو خلکو د یادګار او یا ویاړونو څخه شمېرل کېږي. نو هیڅوک حق نه لري چې زموږ لرغوني آثار ته ضرر ورسوي او یا په خپل لاسونو هغه وران کړي، ځکه چې اسلام دین او زموږ د دولت قوانین داسې اعلان کړی دی چې خلک نشي کولای عامه ملکیت او داسې لرغوني آثار ته ضرر رسوي او یا هغه ودانۍ، برجونه یا منارونه خراب کړي. نو همدارنګه چې دولت داسې قوانینونه وضع کړي چې تر څو څوک حق ونه لري زموږ آثار ته ضرر رسوي. همدارنګه دولت په
په مرکز او ولایاتو کې هم زمکي کورونه او زمکي کورونه خلکو ته ویشل کوي. دوی زموږ دولت سم پلان نیسي، د هغه پلان سره برابر خلکو ته کورونه او زمکي توزیع کوي، تر څو هلته ژوند وکړي یا زمکو کې خپل کارونه وکړي او کرنیز محصولات څخه استفاده وکړي. نو د همدې لپاره څوک حق نه لري چې داسې شتمنۍ یا داسې عامه ملکیت ته ضرر ورسوي. نو ګرانو زده کوونکو، د هر هیوادوال دنده څه ده؟ دنده یې زموږ دنده او د زموږ د هیوادوالو دنده، د ټولو خلکو دنده دا ده چې باید د عامه ملکیت څخه ساتنه وکړو او د هغه خرابولو څخه مخنیوی وکړو. لکه ګرانو زده کوونکو، د بېلګې په توګه زموږ ماشومان چې پارک ته ځي، نو هغه پارک موږ ته ستمخ کوویلي چې هغه د عامه ملکیت له شتمنۍ څخه حسابېږي. نو هلته باید موږ خپل ماشومان ته متوجه اوسو، تر څو د عامه ملکیت د خرابېدو څخه مخنیوی وکړي. نو ګرانو زده کوونکو، دا زموږ نننی لوست په دې هیله چې په ښه توګه مو زده کړی اوسي. نو کورنۍ دنده مو همدا ده چې په د لاندې د کتاب کې تاسو نه درې پوښتنې شوې دي، تاسو په اسانۍ سره دې ته ځواب ورکوئ، او ځکه چې موږ سره مو په ښه اسانۍ سره درس ولوسته او زده مو کړه. ګرانو زده کوونکو، که کوم سوال، پیشنهاد یا انتقاد لرئ، موږ سره په کمنټونو کې شریکولی شئ، او که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ، زموږ سره یو ځای نور لوستونه هم ولولئ، زموږ چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ. تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم، تاسو الله پاک ته سپارم. د الله په امان، ښه وخت ولرئ. Thank you.